سلامونه ملګرو، دغه غر دی تاریخي ځای دی، د کډاکړ غرونه دی وای، هم کلر مری هم قبر مری، خو پښتون مری که طالب مری که عسکر مری، خو پښتون مری. لویا خدایا، د دنیا په مخ چې چرته په نامه د ترهګر مری، خو پښتون مری. څوک حلال شول او څوک مری په دماکو کې، که ټوپک که په خنجر مری، خو پښتون مری. چیرته لاړ شو لویه خدایا، حق حیران یو که په سمه که په غر مری، خو پښتون مری. ګیلمن اسدخیل دیتا ډیر حیران یم، که بې ننګه مری که نر مری، خو پښتون مری که بې ننګه مری که نر مری خو پښتون مری. ملګرو، دا نظاره تاسو وینئ، دا غر او راسره ملګری دی اسماعیل مسعود صاحب دی او مشر عبدالله ننګیال صاحب دو هغه خوا به یې پرې ورکو. مشره، دا منطقه ډېره زیاته دا ډېر خدا خو دومره لوړ غر دی چې ټول نه پې ورځي. به هر حال دا شیډ یې وګورئ، دا شیډ اوبه مې پرې ورکړي. دا هغه دا پته وطن وګورئ، واقعي ملګرو چې زمونږ وطن جنت وطن دی، پښتونخوا وطن. خو بس صرف خپل اختیار ته ضرورت دی چې دا دې وطن دغه حساب کتاب زمونږ په خپل اختیار کې راشي. ډېر خوندور ځای دی.